السلام علیکم ګرانو کتونکو جعفر شاه درویش يم کاری ظهور حقانی صاحب سره په خوا کې ناس يم ملګرو تاسو به کتلی وي هر کال د دې د مدرسې نه تقریبا 15 پی تماشومان دغه شانتي د دینه سیوا د دینه کم هغه پارغیږي او دستربندی وي اکثر تاسو وګوره په ویډیو کې په میډیا باندې مونږه اکثر د دې ویډیوګانې شو کو نن راغلی یو د دینه په مختصر شانتي بیان ستاسو د بار ریکارډ کو نو چرته زما سروز اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم مسلمانان كتنكو د جمعې مبارک ورځ ده د رمضان المبارک مبارکه میاشت ده الله جل شانه دی په رمضان المبارک کې موږ تاسو ته د روجو د نیولو صحیح طریقې سره او دا رنګ د تمام اعمالو صالحه او د ادا کولو مزید توفیق نصیب کی او الله جل شانه دی تمام مسلمانانو نه دا روجې تراوی او ختمونه د قرآن مجید او تمام عبادات د خپل رضا سبب وګرځي الله جل شانه په دا آیات کریمه کې فرمایي چې اے مؤمنانو یعنی موږ او تاسو ته خطاب دی الله جل شانه فرمایي چې اے مؤمنانو یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام په تاسو باندې فرض کړی شوی دی دا روجې داسې فرض کړی شوی دی کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه چې د تاسو نه روان دی هغه فرض کړی شوی وي لعلكم تتقون دې د پاره چې تاسو پرهیزګار شئ تقوا اختیار کئ او رسول الله مبارک فرمایي صلی الله علیه وسلم من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه او کما قال علیه الصلاة والسلام چې چا د رمضان المبارک یعنی د روجې وساتلې صحیح طریقې سره نو الله جل شانه به ده ته دا گناهونه معاف کی چې دنه څومره گناهونه شی وي نو گناهونه به ورته الله جل شانه معاف کی نو یقینا موږ ټول ډیر کمزور یو گناه خطا نه فرمانی برانه کیږي شیوی به وي نو الله جل شانه موږ تاسو باندې میاشت رمضان مبارک دا راوسته نو چې موږ تاسو خپل گناهونه په الله جل شانه باندې ها معاف کو او الله جل شانه قربت حاصل کو په اعمال صالحه سره او په دعاګانو سره په استغفار سره په صدقاتو سره لیکن رسول الله مبارک فرمایي چې دا میاشت دا د غمخواری میاشت ده د بل سره د غمخواری میاشت ده د درد میاشت ده د محبت میاشت ده لیکن نن که موږ تاسو وګورو په معاشره کې نو یقینا چې زموږ استاسو هغه ډېر زیات کمی دی چې په دې مهنګایۍ کې غریبانانو سره کوم ظلم او زیاتی کیږي نو یقینا چې سړی په دې باندې ډېر افسوس وکړي او خفه شي او زه خپله ډېر زیات انتهایي خفه شوم چې پرون یو ملګري راسره خبره کوله چې قاري صاحب دغه رنګ کلي ته بانډې ته اوړه راشي او یې کې چې کوم سرمایه دار کسان دي نو مخ مروت ورکې کوي د غریبانانو نه فوټو سټیټ وغیره اغوستي وي کارډونه هغوی ته صدور 15 د کې اوړه نه ملاویږي او دغه رنګ پکې چې کوم مالداره کسان یعنی ای سره خپل غله وغیره ویم خو هغوی ته مخکې نه تر اوړه ملو شي اوړه ورته ملو شي نو زه یقینا دا میسیج ورکوم د عوام ورونو ته چې رچا نه څومره هم کیدی شي نو د کونډو روندو د یتیمانانو غریبانانو مستحقینو خیال وساتئ په دې باندې به الله جل شانه تاسو ته اجر عظیم درکړي ځکه دا د غمخواری میاشت ده یو بل سره غمخواري وکړئ یو بل سره محبت وکړئ د یو بل خیال وساتئ نو بل به که دا خبر راغله چې قاري صاحب دلته کلي ته اوړه راشي او باقاعده کم مالدار کسان یې هغوی هغه ګاډې دننه کې خپل ځای ته او هغه تروړو ته هغه کم سرکاري شکل چې کم دی شنی وي یا هر څه وي د یې خپل کلر وي خپل رنګ وي نو هغه ته بدل کړي او نور بوجۍ ورته ساتلي او ایک اوړه واچوي او بیا په دوباره په خلکو باندې خرڅوي یقینا چې دا ظلم دی زیاتی دی او دا مبارکه میاشت تر دې نه دا غلطه فایده نه دی اخیستل پکار او عوامو سره تعاون پکار دی
د غریبانانو خیال ساتل پکار دی چې دا کم اولدی یا هر سدی چې دا غریبانانو ته مستحقین خلکو ته رسی نو دې سره به زموږ استادو دا کلی علاقہ پورا ملک ملکی حالات باندې کفرز کدا سی یو بل سره لوګون تعاون کیږي دا یو بل خیال ساتل شي بزید دې چې ظلم نشي نو ان شاء الله زموږ دا کلی زموږ دا علاقہ زموږ دا ملک دا خپل باندې خود به ترقی کوي لیکن نن سبا هر یو کس د خپل ځان سوچ کوي نو دې د وجه نه معاشره رز درده په کمزوری روانه ده نو موږ ته اوس ته پکار دي چې یو بل سره مینه او محبت او د یو بل د ښه سوچ د ښېګړې سوچ وکړو د یو بل سره تعاون سوچ وکړو او کم یو قسم چې داسې کوي نو کم از کم د خولې دعوت کولی شي نو د خولې په د سره منې کوي یا د لاسو خپو خدمت کولی شي د لاسو خپو کوي هر قسم کولی شي لیکن نن سبا مهنګۍ ده چې کم از کم د غریبانانو خیال وساتلی شي د روژې مبارکه میاشته الله جل شانه دې زموږ ستاسو تمام اعمال صالحه او تمام عبادات او قبول و منظور و گرزی او الله جل شانه دې دا سونه زموږ ستاسو دا شاگردان دي بچی دي کلی علاقه کې بهر دي الله پاک ته د ټولو مسافر محافظ او ناصر او مددگار شي او الله دې زموږ د شاگردانو سونه چې سبق کې زیر تعلیم دي یا سابقه تیر شوي یا روان دي الله دې ټول مونږ ټولو د پاره دي کلی علاقې د پاره باعث د خوشحالو باعث د عزت او باعث د خوشحالو وګرځي او الله دې پورا امت د پاره د هدایت ذریعې سره زموږ استاسو وګرځي ما خدای سو خبرې وکړې لیکن نن موږ تکې جمعه کې خبره الحمدلله او د رمضان متعلق و د ملګري جعفر شاه جعفر صاحب د خواسو کو جکاری صاحب ډیر ملګري میډیا یوز کوي تاسو په دې باندې مې سو خبرې وکړې نو جعفر شاه جعفر صاحب په دعوت باندې مونږ یو سو خبرې ماته ګوډې وکړي الله جل شانه دې په اول ماته او بیا ټولو کتونکو ته دا عمل کول توفیق نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام.